قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. غني خان خو به پیژنئ، د پښتو ژبې نامتو شاعر غني خان. د غني خان بهترین شعرونه د بهترینو سندرغاړو لخوا زمزمه شوي دي، خو په محلي کچه باندې د غني خان شهرت لا هم ډیر دی. په محلي محفلونو کې د غني خان سندرې واه په خلکو کې ډېرې مشهوره شوي دي. ما د غني خان یو کلام د یو محلي سندرغاړي په غږ باندې اورېدلی دی. دا چې هغه سندرغاړی څوک دی، کوم ځای کې دا سندره ویلې نه پوهېږم، خو بیا هم یو محلي سندره ده. راځئ چې په ګډه یې واورو. د زلفو تار راکه ګریوان تړم، لیونی کېږم خپل ځان تړم. وی زمونږ په منځ کې به لاسه پته وي، په وسوسو کې چې امکان تړم. نو زلفو رسۍ یې کړې او ویې ویل بیا لیونی شو غني خان تړم. سله پرې نازېږي خوشبويي نشته ګلانو کې، نه د وفا نښې شته په نن سبا یارانو کې. وی خان راغستی دی مولا پسې سوباړی، خپل کور سم کسه پردي غمونه جاړي. وی تل وطن په خپله وران کړې بل بدنام کړې، مولیان دې کړل کارغان خاورې خراړې. وی چې په خپله د مخ کال کې نه وي ځلې، بل ته مه وایه زړګیه چې پواړې. د غني نصیحت واوره اوس ځان سم کا، خولې له نه راځي بیا بیا توکلې لاړې. تاسو رزوله ودانه ده مټوم په ګلونه په ډېر فخر په زلفانو کې وی ربه په دې دنیا څه بل امتحان شته او که نه، چې د ژوندون د تېرېدو پکې شان شته او که نه. وی غریب ماشوم د خپل بابا نه دا تپوس کولو، زمون خو ځمکه نشته بره اسمان شته او که نه. وی ربه ناراضه مه شي غني خان فلسفي دلته شکوه کوي، د یو شعر کې غني خان شکوه کوي. وی ربه ناراضه مه شي، لکه مې دا سوچ کولو په آخرت کې بیګارونه د خان شته او که نه. نو زما د لاس کنډولې مات کو ډېر په نازه وده، غني په دې مینه کې څه ګټه شتنه به وشي. اوسني یاران دي خوشي، چې حاجت یې درته وینه ستا به پلار نیکه هم خوشي. کار چې خلاص شي داسې تښتي د لیندي نه لکه غشي.
څښا بادام وای نخلي یو په ډکه او لس باسې تشي نن خو دومره یاران ډېر دي لکه سیند کې غشي بشي چې یاري په شلتالو شي دا یاري به اشنا څه شي نو په فایده د ظاهر خان دی خو پکې اوبه اوبه شي ته په دغه لاره مزه غني دا به درله شیرونو کې کنزل کوي هر شاعر لخای چې لکینی علیمانو